I have no idea. ما ته پتا نشتا. ما ته پتا نشتا. How stupid. سمرا بیوقوف توب. سمرا بیوقوف توب. Wake up. ویښ شه. ویښ شه. Get ready. تیار شه. تیار شه. Keep calm. خاموش شئ. خاموش شئ. I love it. زما دا خوښ دی. زما دا خوښ دی. You are wrong. ته په غلطه یې. ته په غلطه یې. Not you. ته نه. ته نه. I find it difficult. ما ته دا ګران ښکاري. ما ته دا ګران ښکاري. I am done. ما کړی دی. ما کړی دی. I am scared. زه په یره کې یم. زه په یره کې یم. Is it good? آیا دا ښه دی؟ آیا دا ښه دی؟ Is it yours? آیا دا ستا دی؟ آیا دا ستا دی؟ Are you mad? پاگل یې کو. پاگل یې کو. That's neat. دا صفا دی. دا صفا دی. Control yourself. پزان قابو ساتا. پزان قابو ساتا. Are you there? آیا ته دغلته یې؟ آیا ته دغلته یې؟ Do it right. دا سم وکا. دا سم وکا. I hate you. زما ته بدی شي. زما ته بدی شي. Serve the food. خوراک ولګوه. خوراک ولګوه. Shut up. چپ شه. چپ شه. I'm not ready. زه تیار نه یم. زه تیار نه یم. What now? وسا. وسا. What next? مهیتا سا. مهیتا سا. What to do? څه وکړو. څه وکړو. What to see? څه وینو. څه وینو. Are you going? ته ځې کو. ته ځې کو. I like both. زما دواړه خوښ دي. زما دواړه خوښ دي. I will come. زه به راځم. زه به راځم. I will go. زه به ځم. زه به ځم. I will attend. زه به شرکت کوم. زه به شرکت کوم. I can't move. زه نشم خوځېدی. زه نشم خوځېدی. I can't sleep. زه نشم اوده کېدی. زه نشم اوده کېدی. I can't eat. زه نشم خوړلی. زه نشم خوړلی. What an idea. کوم خیال دی. کوم خیال دی. These are tears of joy. دا د خوشحالۍ اوښکې دي. دا د خوشحالۍ اوښکې دي. Think before you speak. اول سوچ وکا بیا اوایا. اول سوچ وکا بیا اوایا. I do think so.
ما ته هم داسې ښکاري ما ته هم داسې ښکاري I too think so زه هم داسې سوچ کوم زه هم داسې سوچ کوم You prattle a lot ته ډېر بک بک کوې ته ډېر بک بک کوې My eyes are fluttering زما سترګې رپیږي زما سترګې رپیږي What brings you here څنګ راتله وشو څنګ راتله وشو Does it matter د دې سره څه فرق پریوزي کو د دې سره څه فرق پریوزي کو I have a headache په سر می درد دی په سر می درد دی My stomach is upset today نن می معده خرابه ده نن می معده خرابه ده The sky is overcast په اسمان وریځې راغلي دي په اسمان وریځې راغلي دي Here is your money دا واخله ستا پیسې دا واخله ستا پیسې Good news ښه خبر ښه خبر No matter هیڅ خبره نه ده هیڅ خبره نه ده Or no issue هیڅ خبره نه ده God knows خدای ته پته خدای ته پته I thought once again ما یو ځل بیا سوچ وکړو ما یو ځل بیا سوچ وکړو He runs very fast هغه ډیره تیزه منډه وهي هغه ډیره تیزه منډه وهي I am coming from Peshawar زه د پېښور نه را روان یم زه د پېښور نه را روان یم My father is a doctor زما پلار طبیب دی زما پلار طبیب دی Nobody is there in the room په کمره کې هیڅوک نشته په کمره کې هیڅوک نشته He has practiced a lot هغه ډیر مشق کړی دی هغه ډیر مشق کړی دی I went there once زه یو ځل هلته تللی وم زه یو ځل هلته تللی وم Come down quickly زر ښکته راکوز شه زر ښکته راکوز شه Go out and find him بهر ته لاړ شه او هغه وګوره بهر ته لاړ شه او هغه وګوره Don't embarrass me ما شرمنده کوه ما شرمنده کوه ما Get into my car په موټر کې می کینا په موټر کې می کینا He isn't worth it هغه د دې لایق نه دی هغه د دې لایق نه دی The entire world knows him ټوله دنیا هغه پیژني ټوله دنیا هغه پیژني I will think about it زه به دې باره کې سوچ وکم زه به دې باره کې سوچ وکم I will come in a while زه به لږ ساعت کې راشم زه به لږ ساعت کې راشم Let me do this دې کولو ته مې پرېږده
دې کولو ته مې پرېږده. I am full. زه موړ یم. زه موړ یم. I am satisfied. زه مطمئن یم. زه مطمئن یم. I am on your side. زه ستا طرف کوم. زه ستا طرف کوم. Catch your breath. په قلاره. په قلاره. Don't go empty handed. تش لاسونه مزه. تش لاسونه مزه. I caught him red-handed. ما هغه ککړ لاسونه ونیوو. ما هغه ککړ لاسونه ونیوو. You can't escape from it. ته د دې نه نشي بچ کېدی. ته د دې نه نشي بچ کېدی. You are responsible for that. د دغې ذمه دار ته یې. د دغې ذمه دار ته یې. I am getting late. په ما ناوخته کېږي. په ما ناوخته کېږي. Don't stretch the matter. خبره اوږدوه مه. خبره اوږدوه مه. What did you say? تاسو څه ووی؟ تاسو څه ووی؟ I was not tired at all. زه بالکل ستړی نه وم. زه بالکل ستړی نه وم. He calls me over and over again. هغه ماته په مخه فون کوي. هغه ماته په مخه فون کوي. Don't do it. دا مه کوه. دا مه کوه. Don't shout. چغې مه وهه. چغې مه وهه. خالد is not at home. خالد کور کې نشته. خالد کور کې نشته. Stop the car. موټر ودروه. موټر ودروه. Get down the car. د موټر نه راکوز شه. د موټر نه راکوز شه. Take it easy man. رور په قلاره. رور په قلاره. It happens. داسې کیږي. داسې کیږي. I will pay today. نن به پیسې زه ورکوم. نن به پیسې زه ورکوم. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.